سابقا درس الابراهيمي درس ابراهيمي وفيه درس النوحي پدے کی درس نوحی علیہ الصلات والسلام دی دنوح علیہ الصلات والسلام درس دی دا پیغام دی کذبت قوم نوح المرسلین تکذیب کړی دی قوم نوح قوم دنوح علیہ الصلات والسلام ولی کہ ورتایا قوم پتاویل د قبیلتون دی ها قوم پتاویل لچا سره دی زکه کذبت مؤنث روړل او قوم مؤنث می استعمالی زکه چې تانیس او تذکر د تصغیر نه معلومی نو د دې تصغیر دی قویمتون کذبت قوم نوح المرسلین تکذیب کړی دی قوم د نوح علیہ الصلات والسلام المرسلین درالی ګلو شو اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون کله چې اوی دوی ته اخوهم رور د دوی نسبن لا دینن نسبن رور دی لا دینن نسب یو دی د دین په اعتبار سره یو نی دی الا تتقون تاسو نه یریږی انی لکم رسول امین فاتقوا الله واتیون وما اسألکم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین فاتقوا الله واتیون قالوا ندی ورتوی انؤمن لک انصدق لقولک انؤمن لک ما می سوکړیا انصدق لقولک ای مون به تصدیق کو لک لقولک دا قول دستا حال دا دی وتباک الارزلون چتابیداری کړی دا دستا الارزلون لاندې خلک لاند خلق استا تابیداری کړی دا الارزلون السفاله سپک خلق قال وما علمي بما كانوا يعملون نوح علیہ الصلات والسلام ورته فرمای وما علمي نشته د علم زما بما په حقیقت د هغه اعمالو چې دوی کوي بما كانوا يعملون په حقیقت د هغه اعمالو چې دوی کوي ما ته پته نه لګي چې دوی ظاهرا او باطنا دوانا تابیدی کو صرف ظاہراً ان حساب ہم نشت دی ددوی دباتن حساب الا علی ربی مگر پرب زما ان حساب ہم مانا میں سوکڑایا نشت دی ددوی دباتن حساب الا علی ربی مگر پرب زما فیجازیم دق اللہ بدوی لبدل ورکی لو تشعرون لو تعلمون ذالکا کتاس پوئے گئے پدے خبر باندھے وما انا بطارد المؤمنین اونی مزو بتوار دل مؤمنین شڑون کی مؤمنان لرا بتوار دیہم دا سیونی بھی بتوار دل مؤمنین بھی مؤمنین صراحتن ذکر کرا دا دا نشڑو لو وجہ ورت ذکر کرا چیز دی نشڑو زکا جدا دی ایمان خواندان ان انا الا نذیر مبین نی مزو الا نذیر مگر یرون کی ما مبین واضح قالو دی قوم مرتوی لئلم تنتہی کچھر تمنا نشویانو این والی صلاة والسلام عما تقولو لنا تا آغا سنا چدا تی منگتوے لتکونا نانو خام خوابتو اگردے من المرجومی دوشتل شونا بالحجارت او بشت میں پکانو باندے یا پکنزلو باندے قال رب ان قومی کذبون نوح علیہ الصلات والسلام فرمائن رب اے رب زمان ان قومی زمان دا قوم چدے کذبون بھی تکذیب کردے زمان فافتح بینی و بینہم فیصلہ کړه زما او د دې پمنس کې فتحا عملی فیصله ونجنی نجات را کې ماته ومم مې یا او اخر کله چې زما سره دي من المؤمنین د مؤمنانو نه دا من مين بیانې دي ها الله پاک فرمای پان جنا نمو نجات پر رنو علی صلوات و سلام ته او هغه چاته چې د سرو پل پر کلمه شون هغه کشته کې المشحون المملو چې هغه ټکوا من الناس والحیوان والطير المشحون المملو چه غڑا کوا من الناس دا انسانانونا والحیوان دا زناورونا والطیر و دا مارغانونا ثم اغرقنا بیا منگ غرق لل بعدو بعد انجائهم پس دا نجات بعد انجائهم پس دا نجات پر کولو دویتا الباقی دا باقی اللہ پاک فرمی من غرق لل ان فی ذالک لآیا وما کان اکثر مؤمنین فا ان ربکا لہو العزیز الرحیم سابقا قصة نوح علیہ الصلاة والسلام